د لغمان په دغه لویه دخته جوړ شوی دغه خونی د بادرنګ ګلخانی دی. په دغه ګلخانو کې سلګونه کسانو ته د کار زمینه برابره ده، او هر ورځ له دغه ګلخانو څخه مختلف اندازه بادرنګ نور ولایتونو ته صادریږي او د لغمان یو له ښه تولیداتو څخه شمیرل کیږي. د کرنې ریاست مسؤلین وایي چې سکال نظر نورو کلونو ته دغه ولایت کې د بادرنګو حاصلات ډیر شوي دي. د معلوماتو له مخې روان کال په ټول لغمان کې پر 315 هکتار ځمکه د بادرنګو کښت شوی دی. سکال موږ په لغمان ولایت کې 315 هکتار د بادرنګو کښت لرو، چې د دې جملې څخه 500 هکتار د ګلخانو کښت ده او 315 هکتار د آزاد بادرنګ کرل شوي، چې مجموعي حاصلات موږ سکال د اټکل له مخې تقریبا 1025 ټنه کیږي. کابل زمونږ د بادرنګو لپاره ښه مارکیټ ده. د کابل نه اخوا کابل سره کوم همجوار ولایات چې میدان وردګو، بامیانو، لوګرو، حتی تر خوستو، تر پکتیا هم زمونږ صادرات د لغمان ولایت د بادرنګو تولیدات رسیږي. بزګران هم وایي چې سکال د بادرنګو حاصلات ښه دي او ښه بازار یې موندلې دی. سکال خو د بادرنګو تولیدات نسبتا د مخکې پروس کال ته انشاءالله چې ښه ده او ډیر ده. لغمان کې بیا 800,000 کسانه کار کوي د ګلخانو په کار کې. بل لور ته د بادرنګو د ښه بازار تر څنګ په ګلخانو او په آزاد ځمکو کې زرګونه کسانو ته د کار روزګار زمینه برابره ده. دغه ګلخانو کې ما غوندې ډیری ځوانان دلته کار کوي او خوشحاله یم چې دلته خپل وطن کې کار کوم. تقریبا دا دریم څلورم کال ده چې زه په دغه ګلخانو کې کار کوم. ما سره دلته 12 کارګر کار کوي او خپل حاصلات نه سکال ډیر خوشحاله یو. حاصلات هم ښه ده، بازار هم ښه ده. له دولت نه زمونږ دا غوښتنه ده چې موږ سره په تخم پارو کې مرسته وکړي.